د ناتو د مشرانو غونډه د پولند په دغه ملي سټډیوم کې چې زما شاته ده پای ته ورسېده. په دې دوه ورځنۍ غونډه کې له افغانستان سره یو لړ ژمنې وشوې. د ناتو 28 غړو هیوادو مشران او د ناتو شریکانو له افغانستان سره درې ژمنې وکړې. په دې غونډه کې له افغانستان سره د دغو ژمنو په ترڅ کې د غوث ملاتړ د ماموریت تمدید تر 2016 کال وروسته تر 2000 کال پورې د افغانستان له ملي او امنیتي ځواکونو سره د ناتو او د هغې د شریکانو د مرستو دوام او له افغانستان سره د ناتو د سیاسي مشارکت مسله وه. د ناتو 28 غړو هیوادونو او د ناتو شریکانو د دغو مرستو په بدل کې له افغانستان څخه هم یو لړ ژمنې ترلاسه کړې. افغانستان له ناتو او د ناتو له شریکانو سره ژمنه وکړه چې د بشري حقونو په برخه کې به هڅې زیاتوي، د اداري فساد په برخه کې به مبارزه پیاوړې کوي او انتخاباتي اصلاحات به رامنځته کوي. د ناتو په دې دوه ورځنۍ غونډه کې د ناتو عمومي منشي یانس ستولتنبرګ وویل چې د افغانستان په برخه کې پرمختګونه رامنځته شوي دي. افغانستان د پرمختګ په حال کې دی او د دې لپاره چې دغه پرمختګ دوام وکړي ناتو او د ناتو شریکان له افغانستان سره د مرستو ژمنې کوي. خو په ورته وخت کې یانس ستولتنبرګ دا خبره هم وکړه چې د افغانستان دننه لا هم ځینې ستونزې شته. افغانستان له امنیتي لحاظه له ګواښونو سره مخامخ دی او بې ثباتي هم په دغه هیواد کې شته چې د همدغو له امله ناتو او د ناتو شریکانو له افغانستان سره د مرستو ژمنې کړې دي. د افغانستان جمهور رئیس اشرف غني او د افغانستان اجرایي رئیس عبدالله عبدالله د ناتو د مشرانو نه مننه وکړه چې له افغانستان سره یې خپلې ژمنې کړې دي او تر 2000 کاله پورې له افغانستان سره د دوی ژمنې دوام کوي. خو یانس ستولتنبرګ وویل چې په 2018 کال کې به د ناتو د مشرانو بله غونډه د بلجیم په مرکز بروکسل کې ترسره شي. احمد شیبر، وارسا، د پولند پلازمینه.